یو ملګري پرون د پړشینار نه یو کلیپ راولېږه د صحابه کرامو خصوصا د سیدنا عمر فاروق، سیدنا ابوبکر صدیق، سیدنا حضرت عثمان ابن عفان او د اکابرو ائمه او صحابه کرامو د ګستاخۍ متعلق نو ما ته ویل په دې باندې لږ خبره وکړه. دي په پړشینار کې دا شیعهګانو چې کومه ګستاخي کړې هغه زه ویلی نه شم، سپیکر ته درته نیسم. تاسو که څوک پوه شول نو هغه واوري، بیا پسې لږه خبره کوم درته. دا تاسو واوري. تو نیمګړی مذهب وغوایم، تو عمر وغوایم، تو ابوبکر وغوایم، تو شیخ وغوایم، پورې هغه نیمګړی کلمه وغوایم. د یزید بچیا مخامخ روزه ویډیو میډیو نه کیږي، په ویډیو میډیو نه کیږي. تو ته 2007 کې هم زور خیال ہے 2012 پورې پلور لودار چې خلاص وي هغه نیمګړی مذهب لودار خلاص وي. عمر ابوبکر عثمان پورې د خځې کې د مو سره نخړه کوم. تاسو پوه شئ په دې باندې دا چا پسې وایي؟ عمر فاروق پسې، ابوبکر صدیق پسې، حضرت او دا په میډیا باندې ده. دا یو د میډیا باندې څه ده نو دې باندې به صرف زه دومره ووایم، زه خو زما خو وس نه رسي که نه، یو غریب ملا یم چې که داسې په برسر عام د علاقې یو سپینګیري پسې یا یو سردار یو ملک پسې یا سرکاري ادارو کې ایسیچو یا ډي ایس پي یا ایس پي یا گورنر یا کرنل پسې کنزل وشي نو دا به پاتې شي لکه یعنی یو ورځ کې چې ښه ډېر ټایم بیالي په یو ورځ کې دننه به دا خلک بیا څه وي، دا به ګرفتار شوي. خو دا ډېره د افسوس خبره ده چې په ملک پاکستان کې د صحابو قدر نشته، د صحابو عظمت. والله ما خو چې دا واورېده بس زه یعنې بیخي ویلی نه شم. د جذباتو دونه انتها ده که نه، او د غم دومره یو بوج دی را باندې چې زه یم چې زه په دې باره کې څه ویم. نو دغه خنزیران نه پکار دي، دا زنادقه چې نه عمر فاروق ته کوم الفاظ استعمالي ښه او بیا د دې بیبیانو ته کوم انداز کې کنزل کوي. خو اوسه پورې دا خلک ګرفتار شوي نه دي. د دې نه د ګرفتارۍ هغه اپیل ما ته فضول غونته ښکاري، ځکه چې په ملک پاکستان کې د ګستاخانو او د کفارو راج دی. که دلته کې په دار باندې خیږي نو هغه عاشقان خیږي. ګستاخانو ته هېڅ ام نشته دی، دوی ښه آزاد ګرځي. خو ما ته دوی ملګري وویل او بل دا زمونږ فریضه هم ده، صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین هغه زمونږ ایمان دی. څه شی دی جي؟ زمونږ ایمان دی. نو عمر رضی الله تعالی عنہ او د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنہ او د سیدنا عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنہ شان د دې زنادقو په کنزلو سره نه کمیږي. خو دومره ده چې په مونږ او تاسو باندې امتحان دی. مونږ او تاسو څه دی؟ امتحان دی. نو د ټولو اول زما دا کلیپ خو چونکې ادارو والا ملګري م ګوري او دا سرکاري خلک م ګوري، د دې نه زه پر زور اپیل کوم چې دا خنزیران دا ویډیو مونږ اصلون غواړي ویډیو به ورته ورکړو. دا د فل فور ګرفتار دي، فل فور یعنې څومره زر چې یو منټ کې ګرفتاریږي چې دویم منټ ته پاتې نه شي. که بالفرض په لږ وخت کې دا خلک ګرفتار نه شول، موږ ته اطلاع رانغه، نو زه د پړشینار دغه مسلمانان چې ما سره په رابطه کې دي او ما ته دا ویډیو رالېږلې ده تر هغې پورې د صبر تلقین ورکوم چې دا خلک به دې ګرفتار کړي. او که دې ګرفتار نه کړله دا فتوا د بنده عاجز نه واله د ده نسل ورکول فرض واجب دی، دا مردارول واجب دی، د کور ورانول واجب دی. که په دې کې ته پکې لاړ شې، ستا خاندان چې هغه دې لاړ شي، ستا اولاد قرباني یا دې لاړ شي، خو دا مردارول او د ده د مخ د ځمکې نه ورکول څه شي دی وایه واجب دی. ها الله رب العزت به مونږ ته ان شاء الله قدرت راولي. دا د شمار ورځې دي ان شاء الله العزیز. دا ورځې د شمار یاد ساتئ. د صحابو غلامان ته به الله رب العزت اقتدار ورکوي ان شاء الله العزیز. دا زمام او داوا کې د نفاذ د شریعت به الله رب العزت د دې صحابو غلامان ته ورکوي. بیا به ان شاء الله په مخ د ځمکه باندې دې کفارو ځینې ان شاء الله. تاسو دینه معلومات وکړئ چې دغه ملعون او زناکار د مطعین پیدا اولاد کشران الکان دا صحابو ته کنزلي ولې کوي؟ د دې د ابتدا نه تربیت داسې شوی دی، د دې مشران دې ته ښودلي دي چې د صحابو هېڅ حیثیت نشته دی، دا کفار دي، دا مرتدین دي، دا جهنمیان دي. ځکه د دې نر او ښځه کشران او مشران صحابو ته کنزل کوي. په الله رب العزت دې مونږ او تاسو ټولو ته توفیق نصیب کړي
چې د داسې زنادقو ژبې مونږ پرېږدو او چې هر انسان د داسې ګستاخۍ په وخت کې داسې ګستاخ ګیر کو بالکل قتل واجب دی بالکل دی په جنت کې او هغه جهنم کې دا زما طرف نه فتوا ده واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین